صدره يبقى خدمات كده جوري صدره يا عمال خدمات اديله يار ده كوماندان ده كوماندان خدمات سوانا كي بيعمل صوت ده بفوت دادو بخدمات كده كوماندان ده ناس كيو كده كوماندان سابر ده ده كوماندان ده غادر ده بوش ده شاگردان لگیا دي جو چې د مریض ده نه خوله کېږم بس مو لک پاتې نه زړه مو سر یخ سپیرته څو نه شرش بکیږي زه راغلی شرش بکیږي پروت ده اوس یخ سي اوس روغېږي زړه یې روغه شاله وایي روغه پوس اورنه او دلته څنګه صاحب پنځه یو ګوډي ورونه پنده دا چې پنده نه ټول زور وځي دا څه کومندان صاحب امر دې پځی کیږي سمه ده نازا کومندان ول مست درته رښتیا سی ولا پنده نه سلا دی لا منافقا ورکچا جو دا ډېر غلط کار وستا کې تا ته موږ درګه سر ته ریزاو ایز ګرس مو ته نه مار کې سوي درو دلې ته ده اتل دلې ده ریمو چا ته ډرامه ده